Mărgării ca mea în scălă, ce mă o să rău aducă. السلام علیکم امید ته شروخ جوړ به ټیک ټاک په او د ژوند په موضوع کې به خبرې نن په نوې بلاګ کې تاسو ته لته هر کله وایم نو راځي چې نن بلاګ شروع کو. امیز خیر علی یایو سکول ته تللی وی او وسره ورسې دي نن زړه انرژیټک لګم پتن لګي څه چللی و لګم ما غوړې سار ناشتم نه لګړې انرژیټک لګم زور اور ډیر جات انرژیټک هم زکه چې بلاګ سٹارټ میډیر دغه واغستو څنګه مانی ایر شو خلک انرژیټک سٹارټ مو واغستو دا دی انرژیټک دی ایر شو دی بیا بس خامخا انسان دی ایریږي نن بلاگ میں ڈیر لیٹ سٹارٹ کو تقریباً ماس پہن یو بجا ہو جو بلاگ میں سٹارٹ کو وہ زدہ سے خبر رکھنے چھ رہو ہو تو زدلتے ہو موٹ سیکل لے مرگر رہا تے ویراشا نو اگے پہ سیزو نہیں مرا سرم لے زی لگ لرے دے نو پا گاڑی کی زو کم موٹ سیکل ہم خوش شون موٹ سیکل براو لے اگے مرگر ہو جو مادر لکتا لے اگنے مطلب اگستے میں در لے صرف راشا تو نو زب اگے پہ سی تاسو ہم بوزو زان سرا ہو کب شب پہ لگو چرت زائمہ نو دې ټایم کې را رسیدو مرګري خوا ته بس اوس هغه ته انتظار کوو هغه راځي هغه رات په موټر سایکل هي خانو دا زموږ مرګري چې دی کنه را رسیدو زموږ خوا له پاین لی او الکه موټر سایکل روان دي صبر کا سوره ټایم کې راشي 20 منټ کې ولي سواد نه راواله راولي کو ډیر انتظار مو کو نو سړی جټو روزا سیناسی کنه نو خوان نه کوي نو چه مرډر کړی و چه رالا چه بوس کو غمر غره بو تر شي موټر سایکل والا خانو اخر کار موټر سایکل لا واستل شو او اوس په چې کو ګوري کنه نو نو لمبول لري هغه چې خرڅ ته جوړ کړی لري اوس یو ګورو کو خو هم شنو بس بوزوی له خیر سره پرې مخ کور زو کې دا ستل شو غنه ما خپل موټر سایکل کور لمبو څنګه مې روټ تراکوس کو نه بیان سٹارټ کړو تاسو ته مو بلاک خو لیمو نن د دې موټر سایکل سره ما غتل شو دې مرګری چې راوستو تر تلم بول لري او سٹارټ کیږي نه مګا زه پارا په دې بایک پسې تم دا کلپې نارو سو دی یو ګټ تلار مو لاک صبر 2021 ماډل لې 2000 کیلومتر چلی دې دې نه خلاري لینګ نه دې 2025 ماډل شو زه چې سرویس شو هم موږ نه زیمو ور 2025 ماډل شو زه چې سٹارټینګ نه سفې سرویس ان شاء الله اوس پښتا شي بس موټر سایکل چیرې کنه نو تقریبا واغستل شو زی هغه مرګره کاغذونه راوړي کاغذونه چې کو غنه چې څنګه برابر دي کنه دلته چرګانو دکان دی نو موټر سایکل سره سره ما دا چرګان د دکان دی دلته رااله ما دې کې مو ګرځې ته ما کو چرته چرګ مې خو شنو واه بخلم پکې په یار پان دیو نو کو بس او ته موټر سایکل عالم راغی له خیر سره دلته راځه خنو موټر سایکل کاغذ راته میلو شو او بس موټر سایکل چیرې کنه نو وانه راځه نور کو څه پیسې مې سي کنه هغه ټول پیسې ورکا ما سر خو روپې نيسته ما روپې ني راو چې ته دنه کړم او نه ما انټولم نور کم کر درا بس مور کو سندې ته ما راغلم نه زما ستانه غسته تا زما راتلو کې موټر سایکل پر راتلو کې دا پیدا وګڼه خپل گاډي سرویس کو کنه تیر مبارک شه خپل پیدا دا لوي سړی مبارک شه پته شه خپل مبارکي مزه نه کې خدای تا ورنن پکې سو خو تو راځي لږ کړه راځي نه بھائی و تا څه خبره لګا نه اې دې خوا ته ملکیان چرګانو فرسي ملکیان دا ملکیان نه ذاتي چرګان نه په بره ډاري 300000 په 100000 روپے چرګ دي شتا پکې دا چرګان دي چې کارو کې ته ځان اوس خپل گاډي کرا زه بوزان خپل ایک سلای مانی جو درس زمانه دې پر اړین خانو بس اخر کار موټر سایکل می تر روان کو پټرول تو درې مې کو پټرول پګینې چې کی ځای لري دی کنه نو ځان به کور تر سم ټیم نا وخت لري نو کور به ملاوي کو نور خبرې ترې کړي کنه به کور کو چرته ځای ما زمون پر روډ باندې دومره زیاته دوړو وګنه چې موټر سایکل می را رسو نو سم ښه شوی او سم خراب شوی او او سړی جانې وې سسیز واخلې کنه لګې دا نو به سورځ نه ډیر ځات خیال ساتي چې مطلب لګه خراب نشي راغه نشي بیا چې سورځ وې کنه ډو سکاري پینی به هم لګو چې څنګه رااله منو کپڑا مې په سیوار اغستو سپا مې کو اچھا بھائی نو زمونږ نه نه بلاک شو کنه نو هغه دومره
امید دی دا بلاگ بس تاسو خوښ شوی کو چر خوښ شوی نو لایک کمنٹ سبسکرائب ضرور وکای او در روان دا کو اجازه راکای مرګری کمنٹس کړه چې مو سره وادو کا او در روان بلاک پوری اجازه راکای د خپل ځان خیال ساتای د خپل چاپیر چلو خیال ساتای او د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتای ځکه چې ژوند چیرې کنه ډیر قیمتي دی او مال به اجازه راکای در روان بلاک پوری کو نه راکوي نه مراکوي زه بنداسم زما کو تاسو اجازه راکوي کنه بس نه لاړم د الله پامان ټاټا بای بای ګډ بای د الله پامان